இன்னஹு மின் சுலைமான். நும் தாசிரே சி தாசி பாத்ஷாரே தாசி ஷக்சியத் தே அல்லாஹ் தஆலா பே டேரா மெஹர்பானி கர்தா. துனியாவி லிஹாஸ் சரஹும் உக்ரவி லிஹாஸ் சரஹும். துனியா லிஹாஸ் சரா சி டோலுனா உச்சத தரஜா கோரி ஜாகினா ஆஹ்வா பல தரஜா நிஷ்டரே ஆகா தி பாத்ஷை தரஜா ததினா கட தரஜா தா நிஷ்டரே. او که یو انسان بادشاہ بشی نو دی یو ملک بادشاہ جوڑی دیشی لیکن دی آغین آخوا دی دو ملکونو بادشاہ یا دی زیادو ملکونو بادشاہ بیا پورا دی دنیا بادشاہ دا گران دا دا سکنیشی جوڑی دی. نو دا چی دی چا نام ذکر کی گی دا سی شخصیت دی چی دنیاوی لحاظ سرا رب العالمین دا سی بادشاہی ورکردہ چی پورا دنیا بنی بادشاہی. او قرآن پاک الفاظ یواز انسانانو منی بادشاہی ندا جنودہ من الجن پیریانو منی بادشاہی والانس بانسانانو منی بادشاہی والطیر بمارغانو بندی مارغانو منی بادشاہی. یعنی ہر شی بندی اللہ تعالی بادشاہی ولا ورکڑی وا تخ پا ہوا کی روان لس لاک کرسی پا غی بندی لگی دلی ہوا کی تخ روان دے گا سات ٹیم تا یوزے کی غرمے ٹیم لا بل ملکی خوا دا سی اللہ تعالی بادشاہی ورکڑی وا. نو دا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام دے جے دی آغا کمی زمانے کی دیر ہوتے دے لیکن رب العالمین دی آغا نم آغا چمکاو کڑے دے دا دنیاوی لحاظ سرا دمرا اعلی مقام او دا دین لحاظ سرا دمرا لوی مقام چی ٹولنا اوچت درجہ دی دین لحاظ سرا چې د هغې نه مخکې درجه نشته دی آخري درجه ده نو هغه نبوت دی. نو رب العالمین د دین لحاظ سره نبوت ولا ورکړی دا دواړه درجې یعنی اعلی درجې ولا الله تعالی ورکړی دي. دنیاوي لحاظ سره پوره دنیا باندې بادشاہی او د دین لحاظ سره نبوت. لیکن حضرت سلیمان علیه الصلاۃ والسلام شکریہ ادا کوي ها قرآن پاک الفاظ ولقد آتینا داود و سلیمان علما. د داود علیہ الصلات والسلام زوی سلیمان علیہ الصلات والسلام الله فرمائی مونږ ورته علم ورکړیو وقال اوی دواړو الحمدلله. چاته علم ملاو شي دا دي نه وایي چې دا زما کمال دی. بعض انسانان وایي یاره مونږ سره نشي چړلی ای دا زما کمال دی. نو کمال نشته دی دا الله تعالی کمال دی. الله تعالی چاله یو فن ورکي جو بس. وقال اوی دواړو الحمدلله الذی تعریفونه دي د هغه ذات فضلنا چې مونږ ته یې غوره والی را کړی دی علی کثیر من عباده المؤمنین ډیرو بندګانو باندې ډیر مؤمنانو باندې الله تعالی مونږ ته غوره والی فضیلت را کړی دی. نو مسلمان لپاره شکریا ادا کول پکار دي چې یو انسان ته وکته چې د هغې نه تاته فضیلت حاصل دی فوراً شکریا ادا کول پکار دي یا الله دا ستا احسان دی او زه د دې شکریا دا ادا کوم. نو لاولنی خبره دا څه شی دی نام یعنی حضرت سلیمان علیه الصلاۃ والسلام نوم او قیامت پورې قرآن پاک کې دا محفوظ دی. اور حضرت سلیمان علیه الصلاۃ والسلام بیا شکریا ادا کوي. عجیب دعا ده دا هم نقل کوم مسلمانانو لپاره ازده کول بګا دیغا وقال ربی اوزعنی ان اشکرا. یا الله مال توفیق را کی چې زه شکر ادا کما نعمتک اللتی دی نعمت هغه انعمت علیا چې تا په ما باندې انعام کړی دی وعلى والدی زما مور پلار باندې وان اعمل صالحا. یا الله مال توفیق را کی چې زه نیک عمل اختیار کما. عجیب دعا ده یعنی نیکی کار انسان دا د چا وس کې نه ده چې دې د نیکی کار اختیار کی. نو دی بده الله تعالی نه غواړي چې یا الله مال توفیق راګي. یا الله زه نیک کار نشم کولی. بعض انسان وایي دا یو آسان کار دی خو ما نه دا کار ونه شو آسان کار ما نه ونه شو. دا وجه څه ده چې الله توفیق ولا نه ورکوي. یو آسان کار به وي لیکن چې توفیق نه ملاویږي څوک نشي کولی. یو ګران کار به وي خو چې الله ولا توفیق ورکي نو هغه ګران کار چې دی هغه د غرونو شاء الله ګران دی لیکن د الله په توفیق سره اگر گران کار اگر با اللہ تعالیٰ دیتا آسان کی. نو دے بس اللہ تعالیٰ نے سوال کی رب اے رب زما
او زینی اللہ مالا توفیق راکی ان اشکر چیز شکر ادا کما شکر ادا کما نعمت اکلتی دی نعمت آغا انعمت علی چتاب ما بندی انعام کرے دی والا والدی زما مور پلار بندی وان عمل یا اللہ مالا توفیق راکی چیز عملو کما صالحا نیک نیک عمل مالا توفیق راکی نو پیغمبران دی اللہ نے سوال کئی مملا خامخا دا دعا یاد البکار دی قرآن پاک کی آیات نمبر 19 سورة النمل کی دار اغلا دا دی لپارا چی مسلمانان زن لپارا یعنی دا سی دعاگانی دا وی دی اللہ نغواری خوا ترزاہو دا سی عمل چی تبی راجی و ادخلنی یا اللہ ما داخل کی برحمتی کا اخبلی پا میرا بانائی سرا فی عبادک السوالحین اگر نیکانو بندگانو کی دا دعا هر چا لپاره ضروری ده هر چا لپاره ان چا لپاره ضرورت نشته دی نیک عمل نو هغه لپاره څه ضرورت دیغه یو سړی دی هغه لپاره آخرت په کار نه دی نیک عمل په کار نه دی نیکۍ طرف ته توجه نشته هغه دی نه وي لیکن چې یو انسان لپاره ضرورت دی تاسو ګورئ چې څومره ښکلی موسم دی او پاسیدل اوبه وافره یو انسان روغ رمټ دی او زموږ په علاقې کې هېڅ پابندي نشته دی جومات ته خاص اسانتیا سره تللی شي لیکن کبیا ہوں یو انسان اگا زن لبارا سوال نکی او داریں گی نیکی کار نکی نو بس دادا اخبال بد قسمتی دا خلق دا سی دے باز جنو کی لکے پندرے کی جی بالکل بنوی گرمی او داریں گی ہر قسم لا مشکلات لیکن آگے کی ہم مزنا اختیاری تلاوت کئی اخبال عمل دا جاری سادی خوا نو شکریہ ادا کل پکار دی اور اللہ نے بس سوال کئی چی اللہ ز اس دا نیکی کار نشم کولے یا اللہ مال توفیق را کی نو بس اللہ تعالیٰ بدلا توفیق باور کی خواہ نو دا دعا ہر چال پار ضروری دا آیات نمبر 19 دے سورت نم دے سورت نمل اول خبر ما دا رسکولا چی نام نمرات سلیمان علیہ السلام دوی ما خبر چی دا غسش دے پیغام سش دے ویلے کی یہ خط دے ویلے کی خواہ نن دیر مسلمانان خطو نلی کی او نن سبا دی موبایل پا ذریعہ بندی خط لکلے کی گئی خواہ ساتھ لبسا کسا غزی کی ناستے او دارنگی اگر تبا خط لارشی دم را سان تیارا گا نو دیکی پیغام بیانی چی خط لکی پیغام لکی دا بسنگ لکی گا سلیمان علیہ السلام پیغام لکی انہو من سلیمان یقینن دا خط دی سلیمان علیہ السلام طرف نہ دے پیغام و انہو شان دا دے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ بنم بنی امداد حاصل کا جے بینتہا میرا باندے و رحم والدے پیغام لکی خواہ جاگا بادشاہ بنم بنی چاگا توری تیاری کی دوا توری تیاری کی دی اگو تا پیغام لکی خواہ اللہ تعالو علیہ سرکشی میں اختیار واپا ما بندے زمان مقابلے کے واتونی مسلمین او زما طرف تراشا تابدارا دیتا وی پیغام حضرت سلیمان علیہ السلام پیغام لکھو او دا پیغام دی بادشاہی طرف تراوان دی دا سی بادشاہی دا کیا گا طول تک تیاری کری گا نر دا سیدہ کئی او طول قوم دا نر طرف تا عبادت اختیاری طول تیاری کری گا نو چکلا حضرت سلیمان علیہ السلام دا اطلاع ملاوشلا نو حضرت سلیمان علیہ السلام دا پیغام اولی کو او دیاغی طرف تے اولی کو کلا چی پیغام لار دیاغی طرف تا نو آغا مخینا سوئی کلا چی آغی تا لار نو دا سی طریقی سرا چی آغی تا طرف تا اتل دیر زانو لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام تابدار دیرو نو دا سی انداز سرا چی دیاغی تخت تا دا پیغام رسیدو کلا چی آغی کلاو کو گوری نو پا آئی کی دا الفاظ لکل لی خوا آئی کی دا الفاظ لکل لی انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم سلیمان علیہ السلام طرفنا او امداد یعنی سیدہ اللہ تکوا اللہ نے امداد حاصل کا سرکشی میں اختیار روا زما طرف تا تابدہ رشا اگدا واقعہ دا نو بیا حضرت یعنی سلیمان علیہ السلام خط چکلا پڑھاو کو دیاغی دیر قدر احترامی کو جدا سی عزت والا خط دا ما تراغل لے او استاسو سو مشورہ دا اخپل چکم درباریان دی دیابونا مشورہ اخلی ناغیوی چی سنگستا آڈری مونگا بستا آڈر چکم دے مونگ دیر دی طاقت والا
قوت والیو او ستا اشاره بنی مونگا عمل اختیارو لیکن آغا زنانا چی آغا بادشان و آغا دیر زیادت پواوا آغا کم خبر او کرا بیا وردو قابل دا قالتوی آغا زنانا چی بادشان و ان الملوک بادشان اذا دخلو چی کل داخل شی قریتا یو کلیتا افسدو واروانی کئی پدی کلی کی بدغا ملکی وجالو عزتا اهلها او ددی کلی والا خلق ددی مل خلق چکم دی عزت والا دی ازلا دا پا زلت کلار شی اگر ملک منی جنگ اختیار شی دا کلی معززین خلق دی علاقی دا ملک دی اگو اگر حالات بدل شی او پورا اگر حرس تس نشی عزت والا خلق چکم دی اگر غلامان شی او زلت کرا شی غا وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ دَا كَارِ اخْتِيَارِهِ نو جنگ دا بد شیره غا اغی پور چه سڑه دی دا خبرو جنگ اختیار کی خبرو مازگو بای خراب شی غا دو دری خبری پتاو کا اخبال کور کی ما خان پوری سڑه بی ازیل نرازی غا جنگ صرف دا الفاظو دی خلینا خلینا اصلو خبری وایا بیا با تالا تسبیحات چکم دی کستا تو سوک سلام کلام کئی یو سڑی ویزی اسلام آباد نراغلی مستا توجو با بلے غار دی یعنی بازگا با گڑ وڈ شی خوا بیا چی یو ملک منی عملو شی اگر ملک چی زیل رازی پا کلونو منی اگر زیل بیا نرازی خوا نو قرآن پاک ذکر فرمائی اگری منگا دی جنگ والیو طاقت والیو منگ دا اشارو کا منگا سلیمان السلام طرف تا بلار شو لیکن منگا ستا خبر چکم دی دامنو اشارہ گوینا جنگ دیر بد شی دی او ککل یو ملتا یعنی جنگ والا رائشی دا سیالت کی رائشی چی دیا غنیت دی جنگوی ملتبا برباد دا بیا زیل بیا نرازی خواب وَإِنِّي مُنْسِلَتُن زِمَا لِگُن کی الیہم سلیمان علیہ السلام طرفتا بِعَدِيَتٍ تُوفِ تُوفِ ڈالائی بولی گو خواب کل سلیمان علیہ السلام دنیا والی نو بس دا توفی دا وقبول کی نو بعد انسان چکم دے اغلا توفہ ورکا اب یا مزید کا واقبا یعنی توفی منی باز سڑی راجی شکا دن کا پریدی خوا حق خبر آگا پریدی خوا نو دا توفی لگل دا بار انسانان چکم دے صحیح نیت سر چالا توفی دے ورکڑا ثواب دے لیکن کنیت دائی چی دا سڑی چکم دے آگا زما سیڈو نیسی او زما خبر اختیار کی او دے چکم دے زما دا توفی قبول کی نو واقعی دا نیت چکم دے دا صحیح ندے وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ دیر قسم لطوفی لگلی فَنَازِرَةٌ ذَكُورٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ سرنگی واپس کی گیا استازی فَلَمَّا هَرْ كَلَا جَاءَ چِرَاغِ سُلَيْمَانُ سُلَيْمَانُ لِي صلات و سلام تا استازی بلقیس طرف نا دیر قسم لے بادشی توفے وے مفسرینو دیر سے نقل کر دی دیر قسم لے سوالو نا پکی اومو او دیر قسم لے توفے رنگ برنگ اگر سلیمان علیہ السلام دا ولی گلی قالو وی سلیمان علیہ السلام اتو مدوننی اے تاسو مالا خوشالا وی زمان امداد کوای بی مالن پا مال سرا فما آتانی اللہ اگر سچ اللہ تعالی ما ترا کردی خیرن دیر غردی مما آتاکم اگر چی تاس ترا کردی پورا دنیا منی مالا برشی اللہ را کردہ دادی دقی کانی چکم دی سمندر کی لاندی ملغلر قیمتی کانی اگر کانی چکم دی اگر یعنی قیمتی کانی چکم دی اگر اللہ تعالی زما تابع کردون لی مخلوق طول تابع دی خوزو ورد اشارہ کو مچزمہ کی نراوکا گئی بس اگر آکا گئی دا سی بادشی خوا او دی پلار دا سی بادشی دا چی اس پنا دا سی نرما لگنن چی پا گینتے کیا اگر اس پنا سرکی اگر ٹکی بیاغین یو کالی جوڑی لاز سرا اگر اس پنا بلکل نرما نو دا سی بادشی اللہ تعالی پلار رفی تاور کردی وا نو سلیمان علیہ السلام بادشی بیا پورا دنیا منی وا بل انتم بهدیتکم تفرحون تاسو خپل توفو باندې خوشاله شئ وګدا واقعاله اشاره بہرحال بیاغه نورستو چې کوم دی سوشل سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام چې کلا دویم ځل منی هغه ته دعوت لیږه بس هغه تابعدار شله هغه تابعدار شله او اخری خبره دارا انجام هغه اسلام کې داخل شله مسلمان شله قالت رب انی ظلمت نفسی واسلمت مع سليمان لله رب العالمين دیاغی تخ قرآن پاک فرمائی دیاغی دراتلو نمخ کی دیاغی تخ راغلو دومرا غٹ تخو چی قرآن وی عرش عظیم دومرا دیلوی غٹ تخو خوا دیلوی تخو لیکن کلا چی دا زنانا دیاغی نمو بلقیس لیکن کلا چی اگر راغلا
د هغې راتلو نه مخکې مخکې د هغې تخت د سلیمان علیه السلام پسې، یعنی دومره غټ قوت الله ورکړی و سلیمان علیه السلام له، چې د هغې راتلو نه مخکې د هغې تخت راغلی و. کله چې هغه راغلی وي ستا تخت دغه شان لري، نو بلقیس وي کأنه هو، گویا دا چې عقوي دغه شان لري، یعنی ذره بر فرق پکې نشته لري. کأنه هو، گویا چې دغه شان لوي، یعنی دا چې حق کوي نو هغه حق ته خو ښه دی. بلقیس ته خو د هغې نه مخکې هغه اسلام کې داخله شله، مسلمان شله. بهرحال نام پیغام اور انجام، نام سلیمان علیه السلام، پیغام خط، او دارنګې انجام دا چې اسلام کې داخله شله. مسلمان لپاره هم نن سبا دا کوشش کول پکار دي د ده نوم به الله تعالی اوچت کړي پوره دنیا کې، د ده نوم دا به زنده شي. خو دې چېرته د دین کار اختیاري دنیا کې غټ غټ مالدار ویلا شي دي، او دنیا نه تللي دي، هغو نام و نشان نشته دی، څنګه نوم یې هم نشته دی. او دارنګې پیغام دنیا کې ډېر خلم چې کوم دی هغه یعنی پیغام لیږي، لیکن پیغام چې کوم دی هغه کم لیږل پکار دي؟ د دین پیغام مسلمان ته لیږل پکار دي. رشتہ دار دی غیر رشتہ دار دی، هغه دا د دین پیغام دا ولېږه، نو دا زبا د هغې اجر د هغې ثواب ملاوېږي. ډېر مسلمانان داسې دي چې ورځې کې وایي زه سل پیغامونه زر پیغامونه دا لېږم هغه، لیکن هغه دې څه شي وي؟ هغه دنیاوي پیغامات وي، دنیاوي میسج وي، ښه انګلش کې ورته میسج وي، لیکن دا پیغام د دین لپاره که یو انسان چا ولېږه، نو واقعي دا د قرآن مطابق شي، د لپاره اجر ثواب به ملاوېږي. او که دې صحیح نه سره دا کار اختیاري، د هغې ریزلټ د هغې انجام به دا وي چې خلک به اسلام کې داخلېږي. نو دې ته ویل کېږي کام، پیغام اور انجام. پرونی درس نچوڑ هم دغه کام، پیغام اور انجام، د هغې انداز جدا، د دې انداز جدا. آی کې نام چې کومو نغه هود هودو، د هغې پیغام جدا انداز سره، او د هغې انجام چې کوم دغه دغه چې زنانه اسلام کې داخله شله. پرونی درس او نننی درس کې یو خبره هغه مشترک ده چې انجام دا چې کومه زنانه هغه تیاری کې وا، د هغې قوم تیاری کې و، هغه ټول اسلام کې دا داخل شل. نو مسلمان لپاره دا سوچ دا فکر پکار دی که یو انسان لري نشي تللی خپل طرف نه، او د ده مالی طاقت نه وي، جانی طاقت نه وي، لیکن سوچ لحاظ سره، فکر لحاظ سره دې د دنیا کوم ګوټ ته دی تللی شي. لہذا دې به د هغه انسانانو په باره کې سوچ کوي، فکر به کوي چې هغه تورې تیاری کړي. نو که د هغې په باره کې سوچ او فکر صحیح انداز سره اختیار کړي، هغې لپاره دعاګانې کوي، اوښکتی وایي، هغه خلک اسلام کې غیر مسلم داخل شي، د لپاره بایی کې اجر دی، ثواب دی. دی وایي الله زما نور څه طاقت خو نشته دی، د تلو طاقت نشته دی، جسمانی لحاظ سره نشم دی، مالی لحاظ سره نشم دی، لیکن ذهنی لحاظ سره، سوچ لحاظ سره، دعا لحاظ سره دی تللی شي، کوم کوم ځای ته دی تللی شي. لہذا مسلمان لپاره دا سوچ او دارنګي دا فکر دا ضرور پکار دی. الله تعالی دې مولا صحیح طریقې سره قرآن پاک تعلیمات منه عمل کولو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.